نو کیتیر کڑے درو ډیر ګرم سره کی تاواله لاس ورو نو ای کنه او دا نه کوم کور منلو شي کوز جماعت سره ته ولاندې دوه دوه کوز ملات له چموت نه نه سره ځلاند دي کور په دوه دوه دې ته مسمو کور دې ته دوه نور شي دا واتی په هغه غلون نه به څنګه مونږ ته په کوله مینا ده دا هغه لا کوه ته وړو وړو ته وړو په وځره دې او سی ګمرانا غاکول په کول من دي دوه ګوري څه خپل چا پیوي لکه په دې دوه پور کې دوه سیګ له کوم څه په دې دوه پور کې دوه سیګ کنه هغه په دوه من غاکای کول کې دوه زتی بي دا نه تا کنه دا خاص زمينات وږي.